درون انسان درون دوی هغه که په افغانستان کې که په اروپا کې که په لندن او په امریکا کې سپک انسان هغه سپک وی هغه که په سعودي کې ولې نه وي. سبحان الله دا خبره هم مونږ د قرآن شریف نه زده کوو او دا خبره مندې دا خبره الله جل جلاله مونږ تاسو ته راښودلې ده. د یوسف علیه السلام په قصه کې ډېرې ناشنا خبرې دي. الله که ماته توفیق راکړی په دې کې به مکمل نور تفسیرونه هم وکړو، خو مونږ هغه مهمې مهمې خبرې رااخلو. قدرمنو دوستانو، کله چې یوسف علیه السلام دا په بندیخانه کې پروت و او هغه دوه نفره چې ملګري وو هغوی ورته راغلل، د خوب د تعبیر په اړه یې پوښتنه ترنه وکړه. ورته ویې ویلې، وایي دا د خوب تعبیر مونږ ته راوښیه ځکه چې ته یو ښایسته انسان یې، انا نراک من المحسنین، ته مونږ وینو چې ته یو ښه انسان یې، وایي ډېر یو زبردست انسان یې، یو خوش اخلاقه انسان یې، یو ښایسته مسلمان یې. سبحان الله، دې خبرې ته اوس وګورئ. کله چې دا یوسف علیه السلام ورونه راغلل یوسف علیه السلام ته، چې یوسف علیه السلام د پاچاهۍ په تخت باندې ناست، د پاچا په عرش باندې ناست، د ځمکې خزانې د هغه په لاس کې دي، نو دا ورونه یې نه پیژني. ورته وایي چې ای یوسفه مونږ سره ښېګڼه وکړه، مونږ ته پیمانه په پوره په پوره راکړه. ولې؟ ځکه چې انا نراک من المحسنین، ځکه چې مونږ تا څنګه انسان ګڼو، ښایسته انسان دی ګڼو. سبحان الله، په بندیخانه کې هم هغه ته ویل شوي وو یوسف علیه السلام ته چې ته یو بهترین انسان یې. اوس د پاچاهۍ په تخت باندې ناست ته بیا هم ورته ویل کېږي چې ته یو بهترین انسان یې، یو زبردست انسان یې. دا څومره لویه خبره ده دوستان. یوسف علیه السلام د بندیخانې تورو تیارو خراب انسان نه کړ، یوسف علیه السلام د پاچاهۍ تخت خراب انسان نه کړ، له خپل اصلیت نه ونه ویست. دا انسان یو انسان ده که په هر حالت کې یو انسان ده، یو ښایسته انسان ده، یو خوش اخلاقه انسان ده، یو رحمدله انسان ده. نو یه مسلمانه، دا تا ته هم لوی عبرت ده، لوی درس ده چې کله دې که ژوند کې ترقي وکړه، صحیح شوه، خپل حقیقت خپل اخلاق مه بدلوه. متاسفانه زه ډېر داسې خلک وینم دلته چې ګرځي، ته به داسې فکر کوې چې دا یو میږه ده، نرم غوندې ګرځي، که نه ساده ساده ګرځي، خوش اخلاقي و خندا له هر چا سره، په ورین تندي باندې تعامل. خو چې خارج ته خو لاړ، بس بیا دلته راشي، یو د بوتل اوبو به لاس کې نیولی و غلی به هلته ولاړې، چا سره خبرې نه کوي، که نه لویی کوي. متاسفانه هغه څوک چې د مزدوري لپاره هغه دوبۍ ته ولې نه دي، دوبۍ ته چې تللي دي، یا ترکیې ته هم تللي دي، یا هغه ایران ته هم تللي دي، هلته به هغه خشره خشره وظیفې کوي، کارونه به کوي، دلته چې راشي بیا په دې بیچاره خپلوانو په دې بیچاره خلکو باندې به خپل ځان لوی لوی کوي چې زه خو خان صاحب یم او له خارج نه راغلی. یا یو ځوان هغه به د خپلو ملګرو سره ښه سم صحیح جوړ وي، خو چې وظیفه یې واخیسته او دا ډالر یې په جیب کې واچول، بس بیا له ده سره خبرې نه کیږي. بیا له ده سره چې زه خو وظیفه لرم، زه خو یو لوی انسان یم او رسېدلی انسان یم، بس دا نه دي کول پکار دوستان. که الله تا ته ترقي درکړه، رئیس مقرر شوې چیرته، خو لالچي انسان له ځان نه مه جوړوه، د خپل اصلیت مه بدلوه. قسم ده زه داسې ځوانانو باندې افتخار کوم، افتخار ورباندې کوم چې هغوی په افغانستان کې ښه اوس په اروپا کې پراته دي، په امریکا او په لندن کې پراته دي، هر ډول د ګناه زمینه ورته برابره ده، خو دوی بیا هم ګناهونه نه کوي، د یو غیرتي مسلمان په څیر باندې هلته هم ژوند کوي. آفرین دي شي دوی ته، او زما دې ورته سل سلامونه، سل سلامونه داسې ځوانانو ته. داسې ځوانان هم متاسفانه شته دي چې هغوی په مدرسو کې را لوی شوي دي ټول عمر، خو چې کله راوتلي دي خپل اصلیت یې له لاسه ورکړی ده، په ډول ډول ګناهونو باندې سر شوي دي. مسلمانه، که په هر ځای کې لکه څرنګه چې یوسف علیه السلام خپل اصلیت نه و بدل کړی، پاچا و خپل اصلیت یې بدل نه کړ، ته هم انسانه خپل حقیقت له لاسه ور نه کړې، خوش اخلاقه اوسېږه. که مال راغی، که موټر راغی، که کور راغی، که ترقي راغله او که هر څه راغلل، ته باید خپل حقیقت له لاسه ور نه کړې، خپل دروند اخلاق له لاسه مه ورکوه، ځکه دا د قرآن رهنمایي ده تا ته.
ته د یو مسلمان په صفت باندې همیشه لپاره متواضع انسان اوسېږه، عاجز انسان اوسېږ، د هر چا سره خوش اخلاقی کوه. په دې سره به انشاءالله ته نور هم لوړېږې. هغه مغرور انسان، هغه مغرور انسان دا فکر کوي چې زه به خپل حقیقت بدل کړم نو ماته به خلک په درنه سترګې وګوري، وایي چې او دغه د ترقي یافته. حال دا ده چې خلک هم د هغه سره مینه او محبت نه کوي، بیا خلک هم د هغه په قصه کې نه دي، نه څوک کور ته رابلي، نه څوک ور سره خاندي، نه څوک ور سره ناسته پاسته کوي، وایي زه وایي خپل کار به کوي. خوش اخلاقي کوي، خوش اخلاقي لویه سرمایه ده، مینه او منله. غواړي ګرافیک ډیزاینر شي، کورس ولوله او آنلاین زده کړه وکړه او آنلاین پیسې وګټه. غواړي چې ته اسلامیات ولولي، ډایرکټ لاړ شه. غواړي چې دعوت ولولي، لاړ شه کورس ولوله. غواړي چې خبرو طریقه ولولي، ډایرکټ کورس ولوله. نو انشاءالله هر رقم کورس تاسو غواړي دلته وي حتماً به وي، که نه وي موږ هره میاشت نوي کورسونه اپلوډو او خلک کولی شي خپل درسونه ولولي. همدا اوس لاړ شه یولن.com کې نوي سکلس ولوله. بارک الله فیکم.